السلام عليكم ورحمة الله. دي تبي inherited ectiosis يا colodian child. دا ماشوم پیدا شوی دی نو سرمنه وچه ده او دې سیده لکه پلاستیکو یا د ټاټ په شان دی. دا یو وس پیدا شو او نرسری ته راوستو ځکه ملا صفا کړی نه دی. سترګو ته وګورئ بهر ته الټه شوي دي. دې ته وایي اکټروپین. شونډې هم بهر ته راوتي دي. دې ته وایي فش ماوت. څنګه چې د مئی خوله وي سرمنه بالکل ټایټ ده. خوله کې لا ګندونه شته د صفایي وته کو. دا خاندانی مرض دی. د دې رشتو سره تعلق دی. کچری په یو خاندان کې دیسې پیدایشي نه بیا وته موږ وینا وو کچې نور بچي په دې خاندان کې نه راوړي او کچې راوړي نو 25% چانس 1/4 چې دیسې ماشوم به پیدا کیږي. دا اٹوسومل ریسسیو مرض دی. دې د خاندان نو سره تعلق دی. علاج څه دی؟ اوس په دا ماشوم چې دی نو غوړ ساتي. هر قسم کریم لوشن او هر قسم ویزلین او هر قسم د زیتون تیل به پی لګوي چې سرمنه لمدې نو ټیک پيو. دین علاوه انټیبایوټیک پکې عمر کې ځکه چې دې ته د سرمنې انفیکشن ډېر زیات کیږي او مایل ټاپیکل سټیرایډز وته وی لکه هایډروکارټیسون فلوډروکارټیسون وغیرہ دا وته لګي چې په دې کې دا مسلې نه جوړیږي. دین علاوه د سترګو د پاره وته ارټیفیشل ټیر وته وی اوه کې ملويږي هغه به وته لګي. نو دا چونکه خاندانی مرض دی د دې سیمه ماشومانو د میندو پر روانو بچو کې چانس زیات وی 1/4 یا 25% الله دې رحم وکړي.